د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح هم د واک انتقال لپاره د اشرف غنی له دریځ ملاتړ کوي او وایي د نړیوال ټولنې تر څار لاندې د شفافو انتخاباتو د ترسره کیدو په پایله کې د قدرت انتقال ته چمتو دی. د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح له بی بی سی سره په مرکه کې ویلي افغان حکومت چمتو دی چې د سولې ټینګښت لپاره خپله 15 کلنه قانوني دوره پوره نه کړي، خو په وینا یې دا کار هغه مهال ممکن دی چې طالبان د خلکو رایې ته احترام وکړي. امر الله صالح وایي که تر راتلونکو 3 میاشتو پورې د ولسمشرۍ ټاکنې ترسره کیږي د واک پریښودو ته حاضر دی، خو هیڅکله هم زور ته نه تسلیمیږي. ما حاضر هستیم به زودترین فرصت ممکنه بر رای ملت افغانستان لبیک بگوییم، خود نامزد نکنیم، هر کسی را که این ملت زعامت شمه پذیره بیایه قدرت مشروع بگیره. با ما اگر انتخابات شوه و 3 ماه بعد شوه، ما بسا با افتخار تعهد را که رئیس جمهور افغانستان کرده، ما از قدرت با یک نظام انتخاباتی دیگه با عزت میگذاریم، ولی بزور هرگز هرگز. صالح وایي طالبان د سولې لپاره هیڅ ډول طرحه نه لري او د سولې ټینګښت لپاره نړیوالو او سیمه ییزو ضمانتونو ته جدي اړتیا ده. د امرالله صالح په وینا طالبان لا هم پر سوله باور نه لري او د مسکو په ناسته کې د هغوی دریځ وښوده چې لا هم پر خپل پخواني دریځ ولاړ دي او هیڅ ډول نرمښت نه ښیي. ما خو بالای طالب صدا کردیم که تو غیر از جنگ و تاکید بر تسلط طرح نداری. اونا که طرح ندارن و طالب توان نوشتن طرح نداره. شما وقتی که طالب منفی خشونت کنین، باید گروه غوغایی دیگه بی‌طرح و بی‌برنامه تبدیل میشه که شما در مسکو نمونه شدیدین. بجز از نثار کردن دشنام و توهین به اعضای مذاکره کننده، حرفی در مسکو نداشت. امرالله صالح وایي وردګ ولایت کې د وسله والې ډلې مشر عبدالغني علي پور یو مجرم دی او باید ونیول شي او محاکمه شي، خو د هغه په وینا علي پور دا مهال تښتېدلی چې د نیولو لپاره عملیات روان دي. د ولسمشر مرستیال داسې مهال د ټاکنو له لارې د واک پر انتقال ټینګار کوي چې د شننکو په اند هیواد کې اوسني شرایط د ولسمشرۍ انتخابات ته مساعد نه دي او په تیرو ټاکنو کې د خلکو کمرنګه ګډون وښوده چې پر انتخاباتو بې باوره شوي دي.